سلام اس پر کی جس کے گھر میں چاندي تي نہ سونا تا سلام اس پر کی ټوټه بوريا جسکا بچھونا تا وای پکروڑا و درود و او درود او سلام په هوا ذات باندي چاغا پکور کې نسپین زر او نسر زر یعنی چاغا پټور جون کې نسر زر جمع کړی دي او نسپین زر جمع کړی دي مال دولت نه نه جمع کړي دي سلام اس پر کې ټوټه بوریا چې ښکا بېچاونا تا او پکوړو او درود وسلام په هغه ذات باندې پیغمبر علی سلام باندې چې شلېدلې بوجي چې دا نوغه داغه سو تلایوه پشلېدلې بوجي باندې باغه سملاستو او شپه وي تیروله بچو سره سوچو کې کنا چې د دوونو جهانونو سردار خوغه جون دون ساده او دون د فقیري او دون د عجزۍ او دونه د غنا او دونه د بے پرواهی ژوند ته راو چې داغه د پاره هر څه د دنیا هر څه موجودو هر څه کزمن خو پیغمبر صلی الله علیه و الی وسلم غوته نو الله تعالی بولا د دنیا د بچي ور ورکړیو او لکه عيش او عشرت هر قسم آرام د بورته حاصلو خدا ټول ایسي و نو وخته بچو د دنیا حصہ شینه ده وختله صرف د الله تعالی رضای وختری ده او د امت نه پاره دعاګان کړي دي او د امت بخانه وختری ده الله تعالی نه سلام اس پر جو سچائی کی خاطر دک اٹھاتا تا سلام اس پر جو بوکارہ کی اورونکو خلا تا تا او شاعر ماهر القادر وی چپک روڑا او درود سلام په هغه ذات باندې صلی الله علیه و علیه وسلم چې هغه د حق او د رښتیاو په خاطر باندې هر قسم تکلیف برداشت کو هر قسم تکلیفونه برداشت کړو و سلام په هغه ذات باندې چې هغه د حق او د اسلام په خاطر باندې هر قسم تکلیفونه هغه برداشت کړل سلام اس پر جو بو کاره اورونکو خلاتا تا او سلام په هغه ذات باندې چې په خپل به وګي تګو خو نور باندې وي خوراوله نور باندې وي روټه خورवला پخپله بوګی تهګهو پوره زور زو دریو ردی بطیر شوی او لوګتن د به ډوډه به میلاو نشوا خو بچو چې څوک براوې حاجتمن راغې دا چا وګې براغې نو غلبې روټه ور کول غلبې بندوبس کوو څوکې بے نوا او بیا سری نه دی پرې خو دی بچو هر چا مدد وکو سلام اس پر جو امت کیلئے راتوں کو روتا تھا سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑے میں سوتا تھا او شاعر وئی ماهر القادر وئی چپک روڑا درو او درود او سلام په هغه پیغمبر علی سلام باندې چې هغه هميشه د امت د پاره د شپې جړلې دي د امت د پاره هميشه د شپې جړلې دي او الله تعالی ته سوال او دعا کړې ده الله تعالی ته سوالونه کړې دي خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې پنافل ودرې دو او الله تعالی ته بي خو جړل دا سي بي وجړل الله تعالی ته چې ګيره مبارکه بي لمده شو او هټ کې اوصل غي بي شو روکړې او دا الله تعالی نه ویسه سوال کو چې يا الله زم ما د امت بسکيږي زم ما امتيان وبخه يا الله زم ما امتيان د دوزخ د عذاب نه بچکي خو امتيان سکي ومتیا سکه بچو امت له خدا خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوم همنه ورزی امت خو دا خلکو مرګیتیا کوي چې هغه د الله تعالی او د هغه د رسول دشمنان دي امت خو په هغه چا ورپسې ده په هغه چا ورپسې ده چې څوک د الله او د هغه د رسول دشمن ده هغه مشران دي امت مشران خو خلک دي چې هغه د اسلام دشمنان دي دین پیجنې هم نه او امت خو با خلکو ورپسېده چې نن سباغه د پیغمبرۍ داوي کوي د پیغمبرۍ داوي کړې دي او خلک وایي چې خیر دی یبه د خلکو ته کافیر مو یا نو چې چې د پیغمبرۍ داو کړا او پاغه باندې چې ایمان راوډونو دا سدي د کافیران دي د خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نورست بل پیغمبر نشته او امت سکه امت خو پرواه نه کوي چې زمونږ پیغمبر زمونږ نه په رکمې سختی تیرې کړې دي پتور ته منښته و سلام اس پر جو فرش خاک پر جاړه می سوتا تا او کروڑاو درود او سلام په هغه ذات باندې چاغه د جمی په موسم کې په یخنې کې با پزما ک باندې سملاستو بچو مونږ کې سوګ دا کولې شي چرته منښ کولې په یخنې کې سوګ په پزما ک سملی مونږو ګرمه وراستنه او ګرمه کمبلې اغوستي او سحر مانزله د دیو جن نشور پاسه د چي خني ده د ګرمي بړستني او کمبل نه يودنه کیږي سحر مانزله نشور پاسه د منګ ونوره قرباني ورکو ها او په ګرمي کې د شپې نه اوخته سملو نو سحر بیا مانزله نه راپاسو ولی وای خو به يونه د پوره شپې لنديدي په دوه لس يوا په دوه بجې باندې سملي دوی دوه بجو پوره ناسي او ډېر شاهزادګان خو په گیدسی نن سبا چې د سحر پوري ناسي نیٹ ته ناسي او موبایل مخ ته نیولې او بدبختہ د سحر بانګونو پوري یخې او چې بانګوي مانځله نه دي چې بانګوي نو دغه خو په بالو شي بسملي بس د ماسپخې نه پوري پروت دي د د غومته چې خو پیغمبر صلو الله علیه وسلم اندديده پر سختي تیر کړې دي او ثابت شپ به جړل چې الله زمو امتيان وبخي او هغه د دوزخ د عذاب نه بچکي سلام اوص پر کی جس کی سادهگی درسيه بصیرت ہے سلام اوص پر کی جس کی ذات فخر آدمیت ہے او شاعر ماهر القادری په دی اخرین شعر کې وایي چې په کروڑاو درود او سلام په هغه پیغمبر علی سلام باندې چې داغا جوانچ دې غ ساده جوانچ دې نو غزمون د پارسه ده د غ سادهګي د غ سادهګي ک م سادهګي بادشاہي مه فقيري چې بادشاہي کې فقيري کړيده د سادهګي ک م سادهګي چې نه سپينزر جو مکړي او نه سرزر جو مکړي دي ک م سادهګي چې تلای سوا یو شلېدل بوجي باندې وسملاستو او ک م سادهګي د سادهګي چې په خپل به وګې تګیو خو نور باندې به با خورول او کوم سادهګي دغه سادهګي چې په يخنې کې په جمی کې به په کولاو زما باندې سملاسته نوې په کوروډاو درود و سلام په غزاد باندې چې دغه سادهګي چې دا, دا نو هغه زمونږ د پاره د دا دانایي د دا عقل مندی یو سبق ته په غې کې زمونږ د پاره د دا دانایي او د عقل مندی یو سبق د ژوند د پاره پکې پا دانایی د دا عقل مندي د حکمت علم ده یعنی چې موږ هغه سادهګي خپل کو پاګه کې ژوند د پاره سبق ته درس ده سلام اوص پر کې چې د ځات فخر آدمیت ه او کروڑاو درود سلام پاګه ذات باندې چې دغه ذات چې ده دغه شخصیت چې ده ناغه د انسانيت د پاره فخر ده نمونه ده الله تعالی چې په قران کې فرمایي چې لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه چمه لقد کان لكم چې بشکا یقینا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اخلاقو کې ستو ده پاره بهترین نمونه نمونه ده لقد کان لكم في رسول الله پر رسول الله صلی الله علیه وسلم کې لقد کان لكم في رسول الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د اخلاقو کې د عادتو کې اوسوته حسنه ستو ده پاره بهترین نمونه ده او چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت خپل کړ نوو کامیاب دی نشایر وایي چې پر کروڑاو درود سلام په هغه پیغمبر علی سلام باندې چې دا غزاد چي دی هغه چي دی نو غا د انسانيت لپاره نمونه ده فخر دی ها دلته د ائ مزید جان او مزید تاسو جان پوکې نبی اکرم صلی الله علیه و علی وسلم نے ارشاد فرمایا کی جو شخص مج پر ایک مرتبہ درود بھیجے الله تعالی اس پر 10 مرتبہ رحمت فرمائے گا۔ حدیث شریف ته خو پیغمبر صلی صل اللہ علیہ واله علی وسلم فرمای چیچا پمبا باندې او پیر درود شریف نو الله تعالی او پاغه باندې لس پیره رحمت و لگی رازی چی پجام باندې درود شریف و اللهumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما بارك الله ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد او بچو بل حديث شریف ته چېچا په خو پیغمبر صلى الله عليه واله وسلم باندې او پیر درود وي نو الله تعالی به دا غلس ګناونه مواب کی لس نه کیبه ولور کی او لسی درجه وي بلند کی په جنت کې وي لسی درجه بلند شي ها دای د الله درته سوې لیدي اچی بات ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ والہ وسلم کی فرمانبرداری کرنی چاہیے اس لیے اللہ تعالی نے سورہ نساء میں فرمایا منګله د حضور علیہ السلام فرمانبرداری پکارده د دیو جنہ الله تعالی په سورہ نساء کې فرمایلی دي کې اے ایمانوالو الله کي فرمانبرداري کو او رسول کي فرمانبرداري کو زکه په سورہ نساء کې الله تعالی فرمایي یا ای الدینا امنو اتو ای الله او اتو ای رسول اے مومنانو د الله تعالی اطاعت کوي حکم منی او د رسول حکم مننه